الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين دا سيرة النبي دا دروس مباركونا دا شپاڑسم درس دے سلیریشتم سفر 1432 ہجری د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د مکی دور اختتامی او د مدنی دور د اوائلو د ہجرت ابتدا آغاز کر کی چکلا نبی علیہ الصلات والسلام سرا د شپے او یاو کسانو د یثرب او مدینینا بیعت کړو داغه نه پس د صحابه تل هجرتونه اغه مدینه ته شروع شو. نبی علیه الصلاۃ والسلام لا پخپل مامور نو. ابوبکر صدیق چې کلا اراده کړی وا نبی کریم صلی الله علیه وسلم دته فرمایل صبر کوا شاید ماتم امر راشی دوال بیو زیزو بیا د نبی علیه السلام د هجرت اوجو سبب هم داو چې کلا دوی د دارو ندوه کې جرګه وکړلا او د نبی علیہ السلام د کورنا تقریبا شپیت ځوانان تاو شو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم آیاتن الوستل او دوی د پاسه راوړی دو د شپې په صحیح سکه د ابوبکر صدیق کور تراله او د دې نمخ کې دورزه پسر غرمه کې چې د نبی علیہ السلام عام عادت کې راتلل د غرمې نو راغله او ابوبکر صدیق خبر کړو هغه د مخ کې نو خو تیارې ساتلې وي. ابوبکر صدیق او نبی کریم صلی الله علیه وسلم د شپې روان شو. دا د سفر میاشو دا کوم میاشي شروع دا دیت سفر المظفر وې همدا میاشوا او ویشتم شپوا او د نبوت سوار لسم کالو د انګریزي تاریخ 13 ستمبر 622 عیسوی نبی علیه الصلاۃ والسلام د ابوبکر صدیق سره د شپې روان شو او د نبی علیه السلام راتل المدینه ته په داسې طریقو چې ننم هغه ته خلک حیران دي عام لار چې مکه نه مدینه ته ځي نو آغا شمال طرف باندې روانی گی او مدینه ته خلق رسی گی. نبی علیہ السلام د مکین جنوب طرف ته روان شو. د یمن پلار باندې تقریبا چې 15 میلا سفر اوکو نو د مکین یمن طرف ته جنوبی طرف باندې سفر چې اوشی نو جبل سور رازی اوچت غر سخت لار کم کسان چې تللی دي هغه مبارک زین او ته الله نصیب کړی دي هغه لیدلی دي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه خپل په سکو باندې بتو او وجه داوا چې عرب یو ډیر قیافه شناس خلکو هغه دومره ماهر خلکو پاغوی کې فراست والا قیافه والا نقش و نگار نقش و قدم معلومول والا ډیر تیزو تر دې پوری مکی سے ذکر کئی وی عرب پا دی معاملہ کی دمر تیزو چی او درے ملگری روانو نوی پا دی لار بانے پا دی شکو بانے پا دی دشت اوخ تیر شوی دے او آغا اوخ دی خپون معلومی گی چی دی گوڑ دے ادویم ملگری ویل چی گوڑوالی سرا سرا دا اوخ پا یو سترگ باندی لون ہون دے دوخ دخپو نه معلومای ادرم ملګری وای چې دا اوخ په کم په دی لار باندې چې کم اوخ تلې نو په د باندې پم او خارخم لګیدلې دي د دریوالو دا خبره وکړه او چې مخ کې لاړل یو باندې چې دا غنه تپوسو کو چې زمونږ د دریوالو ملګرو یو خبره کړی دا چې دې صح حقیقت دی یو وی گوڑوختلی ری بلوی یلونتلی ری بلوی خارخ والا پم مرز والا نو آغا بانده چی ورتوی چستا سر دریو والو خبره آغا اشتیادا حقیقت ده
زما اوخ دے آغا پا یوخ پا بانیم گوڑ دے دارنگ زما اوخ پا یو سترگ بانی هم لون دے او پا آغا بانی پم مرز خارخ هم لگی دلے دے بیوی دتا سنگ معلوم اکلا آغا یو وی ما چی دخپو آغا نقش تا اکتل نو دے یوخ پیسر اسا اثرات دا سی معلوم دل چراخ کل شویدہ یا آغا فاصلے دا نور اخپو پشان نوا نو ایمائی چی دا اوخ دے پخپا بانے گوڑ دے آبل تویتا ایمائی چی کتل دا لار یو طرف تا واخو سانگی خوڑلے شوی آبل طرف تا روغ پاتے وی نو ما تا پتا او لگی دلا چی دا اوخ پا یوستر گلون دے آدرین تویتا تا سنگا ایمائی دا سی پتا او لگی دلا چی کلا دیوونو پسی دا اوخ دا سرمنی پلچونو پوستکی انخطیو نو ما تا پتا او لگی دلا چی دبانی خارخ لگی دلی دیوونو سر زان مگلی ری دا قیافا دا شراخت اوی تا اللہ نصیب کرو یو عالمو آغا دا حیبت پا وقت کی سا زنانرا روانیوی سا حیبت چگو شو یو کارو شو نو هر یوی لاس کی خودل چا برا دیده کی خودل چا خکتا پخیٹ بانے چا اغیو دا یو سیب دا بل باکر دا بل حامل دا وی تا تسنگ پتو لگی دلا وی هر انسان پا وقت دا حبت او یرکی پا زی خطر مقام باندے لاس بی ندا یواز دلانا چر تماشم تا پی ورکون کی دا لزکے پا سدین لاس کی خودل بل دا حمل صورت کی پا حمل بانے بل باکر نو تحت سر نو دا عالمی علمی قیافا دیکھ دا عرب اڑے زیاد مہارتو یو انسان تیر شو دو کسانو اختلاف شو یو ویچی دا سڑی قدمون دی بلویل دا خزی دی وزاگ که آغا زیت او رسیدل کم زیت چی دا قدمون رسیدلیو او تا پوسیو کو چی دا یو وی ماتر آ قدمون دا سڑی کاری بلوی نا دا قدمون دا خزی دی اغوی او تی پا دی لار چی کم تیر شوی دی اغا خونسا مشکل دی نسلی دیو نخزرا زکا تاسو پا دی که مختلف شوی ای ورنه دمر تیزو اغوی پا قدم کی پا نقش کی معلومولو کی انتہائی تیزو نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اغا با دخپو پا سرونو بانی تو دیتا اختیات وی تدبیر وی او تدبیر د تقدیر مخالف نه ده د تدبیر نه شریعت کې من نه نظر اغلی یو دغه تدبیر بل ذکر کوي چې ابو بکر صدیق سده کې نبی علیہ السلام اوچت کړي چې کافر او تاسو نبی علیہ السلام د قدمونو پته اون لګي او درم داو چې خپل غلام ته ابو بکر صدیق حکم کړو پا کم اللار بانی چو دوی راغلیو پا آغا اللار بانی دا ابو بکر صدیق غلام دا گڑو بیزو رماو کندک راوستو چا آغا آثار ختم شی خود دمر اختیار سرا آغا ظالمان آغا ماهران بیام را رسی دلی دی او دا غار پا خواک ادری دلی دی نو نبی علیہ السلام آغا دغی غار تا چه کم غاری سور جبل سور بانی یادیگی آغی تا خطلی دی ابو بکر صدیق مخکشوی دی چه دا دی غار حالات معلوم کی سنگ چه تاریخ ذکر کری دی واللہ اعلم بی حقیقت الاسناد چه ابو بکر صدیق سنگ دن نشو نو پا آغی که چه کمی سوڑوی آغی بند دکر لی بیا یو دو زینا پاتی شو نبی علیہ السلام تاوی تاسو دن نرازی او آغی تا ابو بکر صدیق لاسخ پا آغی پی کی خودل چدا بندی شی نبی علیہ السلام تاسو تکلیف او نرسی گی نور کی دا لنگ سا درس کپلی شلولی وی آغی بندی کردی وی دائی کی مار یا للم راغلی وی ابو بکر صدیق آغی چی چلی وی ابو بکر صدیق دا دی وجن نخوزی چی دا نبی علیہ السلام خوب آرام هغه خراب نشي نو دسترګو اوخ کې چې د نبی علیہ السلام په مخ مبارک لګي
اغرا پاسی تپوس کې مالک یا ابوبکر ابوبکر پتا سو شو ابوبکر صدیق او فدا کا ابي و امي پتا دې زما مور پلار قربان شي زس شي اوچی چلم نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل خلی مبارک لاړ رواغستلې او په هغه ځای اوله ګولې هغه درد تکلیف فوراً ختم شو دریش پی درې ورځې دوی په دغه غار کې پټو دا د نبی علیہ السلام سیرت تاریخ چې درې ورځې نبی علیہ السلام د دشمن نه پټ شوی مکی سے ذکر کوي وي قاسم نانوتی رحمه الله اسے یو خبر په زمن کې ذهن تراله ما خپل کتاب کې څه خبرې لیکلې دي د قاسم نانوتی رحمه الله یا د نور بزرګانو په باره کې ویو ګورا دوی ته دا نسبت کړی دی نو داغه په مقصد او مرام نه پويږي غلط رنگ ورکی داغه مقصد دار چې دا خبرې به تقدیر صحت دا داغه خبرې نه دي یا خدای کتابونو کې چا پا زور در نکڑی چه دس من البغات ورطوی لکی گی یا دای پا اول وقت کی لکلی دا غین بیا رجوع کردی را او یا بناری پا خطا انسانی بانی چې انسانو خطا تشوی دا پویشوی بنی اللہ بے بیا پا دی ننی سی زکر انسان چکل استغفار وی او نی ارادر غلطی وی شاید نو که سره د دین اسو کې نسبت کوي نو دین دا فهميږي د شرک بوی تر ازینو ولې د دین نسبت هغه ته کوي قاسم نانو کې رحمه الله چې کله په هندستان باندې په دی علاقو د انګريز حکومتونو نو پاغه په سورانټو ملګرو مشوراو کړ چې ته روپوشا پټشا انګريز تا وجني پانسې کې دی پرې دی نو د ملګرو مشوره اومنله هغه یو طرف ته شو سوخ پټو چې درې مورس کې دله سهار لاغه په موس کې حاضرو ملګرو ته تا خړه راټه نو صاحب پرې وکړه ډېر غټه رو پوښي دی وکړه درې ورځې پست بیا حاضر شوي قاسم نانو تی رحمه الله هغه ته فرمایي کله قاسم نانو تی سر زینو لاړ دی شي خو خلاف سنت نشم کولې وې دې کې څه خلاف سنت دی نبی عليه السلام د دشمن نه درې ورځې پټ شوو په غار حرا کې درې ورځې تیرې کړې وې نو مام درې ورځې درې شپې تیرې کړلې دینه پس چې سپیخي دوی دا خبره کوي د انګريز قاصد راوړا سره تپو سکاو وې قادت په خپل مخامخ او درې دو دینه پیژاندو وې قاسم نانوتی کم ځای کې نو قاسم نانو تی رحمه الله توریه کوي دا غزنه یو دو قدم اخوا شو او هغه انګریز ته وایي چې قاسم نانو تی اوس دې ځکه ولاړو نه پويګما خو اوس دې ځکه و خپل ځای نه بدل شو هغه ځای ته اشاره کوي اوس دې ځکه ولاړو انګریز دغه دروغ نه ویلي دا حقیقت دی ځان دروغ نه بچو او دشمن نه ځان بچو شیخ غلام الله خان رحمه الله هغه سره چې کله دا یو بریلی څخه خبر رااله او هغه په تقریر کې وی چې د شیخ غلام الله خان او د خنزیر په میاس کې هیڅ فرق نشته نو د شیخ غلام الله خان رحمه الله نمبر چراله هغه پاسې دو وې دې مولي سه بالکل رښتیا وې چې شیخ غلام الله خان او د خنزیر په میاس کې هیڅ فرق نشته خو صرف دا لکه دینه کې را بریلی نه اسو دې کې دیو ویده شیخ غلام الله خان او د خنزیر په میاس کې هیڅ فرق نشته صرف د معمولی او غزنی مفاصله د خنزیر دی او زه غلام الله خان یم اخو د دوله خنزیر په میاس کې هیڅ فاصله نشته هیڅ هم نشته معمولی او غز فاصله ده دا برلې خنزیر دی او زه شیخ غلام الله خان یم نو دې ته توریه ویل کیږي موږ سره یو ملګری و ته پوسونه ما پوسونه ته شو ما او ته ځان له خدماته ته څوک یم عبد الوکیل مولي صاحب ما زه داغه د رور رور یم سره حیران چې سوچې کاوه تر روان شوم هر سره د خپل رو روري نبی علیہ الصلات والسلام چې جنگ احد کې دا کس نه معلومات وکړل و تاسو ماته وای نبی علیہ السلام اول ته حل وای تاسو کې وې پلان کې چې حل نه تیار ستې تاسو کې و نحنو مم ما اسما
نبی علیہ السلام دا ابون اللہ پیدا کړی بس هغه باندې چې بوډا غوسه شه نحن مما السما نحن مما السما نبی علیہ السلام سره دروغ نه ویلی نو نبی علیہ الصلات والسلام درې ورځې درېش پی تیرې کړې وي قاسم نا نو تیرې رحمه الله وی ز خلاف سنت نشم کولې مام هغه وخت تیر کو او چې څنګه الله باندې اعتمادو اغه شان الله د انګريز نه محفوظ هم کو نبی عليه السلام ابوبکر صدیق سره درې ورځې درې شپې په دغه غار کې کافر چې اغه خوارو شو او دوی چې په دې غار کې وو د خراس کاک د استوګنی نو له دوی غلامو د ابوبکر صدیق چې داغه نوم و عامر ابن فهیرا اغه به ګړې سرولې نو چې کله به مازیګرې شو دی به هغه طرف ته روان شو چې تیاره به شوله ماسخوتن ښه تیاره به وه د بګړې بزې بوتلې هغوی به تې پی واغستل او شپه به یې هلته تېره کړله سهار وختي په تیاره کې پېشمري سره به بیا ګړې بزې ملابانې سره روان نکړلې بل طرف ته عبدالله ابن ابي بکر د ابوبکر صدیق بچی هغه به ورځ به مکه کې تېره کړله د خلکو خبرې به واورېدلې او چې څنګه به تیاره لګېدله نو له دوی خوا ته به ځان راورساو د مکې خبرونه هغه به ورته واورول بیا چې به کله دې سهار وختي تو پېشمنۍ ټیم به له دوی نه روان شو د دغې عامر ابن فهیره به خپل کنډک په دغې لار باندې روان کړ په کوم چې به عبدالله ابن ابي بکر تللی و چې د ده خپلو نقشونه او قدمونه وران شي کافر و تصفت اونه لگی دا خود نبی علیہ السلام غار سور ترا رسیدلو بل طرف تا چی کافر و تا کل پت او لگی دلا سبا شو دی او قتل دا نبی علیہ السلام دا بسترین علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ را پاسی دو دی تا پت او لگی دلا چی زمونگ نبی علیہ السلام زمونگ نتلے دے نو دی علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ را اولیو واہی ٹکاوی کعبی تی راخ کو لیکن داغن حس سراز معلوم نکو مجبور شو چاگے پری خودو دا دین رستو بیا سکسان دا روان شو او دا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کور ترالل چپاگے کی یو ابو جہل لعنہ اللہ اغم پا کی شریکو اور دوی خیال داو چې شاید دلت نبی علیہ السلام پټ شوی وی فیصله خو دوی کړی وا چې وجنو به هغه دروازه او ټکولا اسماء بنت ابي بکر د ابو بکر صدیق لور اسماء د عائشه رضی الله تعالی عنها خور هغه او تعالی دا ظالمان ته تپوس کې اینا ابو کې پلار دې شو قالت لا ادري والله اینا ابي اسماء بنت ابي بکر په الله قسم کما ته پته یزما پلار چرته تللې ابو جهل سپیر او چته کلا وکانا فاحشا خبيثا ډېر وخت فلک انسانو سپګجب انسانو فلتم خدها لتمتن طرح منها قرطها دا سي سپیر ور کلا چې د وګنې کمی والی بالي واغه وګرځیدلې پتا سو نبی له سلام ابو بکر صدیق پټ کړې واغی نے سوا نور دل بیارا واپس شو ہنگامی اجلاس راو گختو فوراً بیارا جمع شو چی اس سکول پکار دی مسلح کسان اغی خوارکلل چی دو مکین کمی لاری تلی دی پا کم طرف بانے ہر لار بند کئی او دا غین اس پس اعلانیو کو کچا ابو بکر صدیق او محمد جیر کلل حیین او میتین کائنم من کانا که پمبلینی راوستل ملی راولل او که جوندی راوستل که هر سوکوی خود هر یو پا سر با تم سلسل اوخان ورکو دو قیمت عرب تا معلومو لکنن سبا منگو وایو دا دیر قیمتی شه دی قیمتی گاره توڑی دی فجیرو دی او لینکوزر دی داغی آلان آلاس ورلی بهترین نه بهترین شه اغوی تا اوخو نوی سل اوخان دا ابو بکر صدیق پا سر بانی او سل اوخان دا دا محمد پا سر باوتا ملاویگی صلی اللہ علیہ وسلم
سخپل اغا کفری عقیدت او بغض او حسد او صد مال لالچو نو زانانو اسونا چا اوخی مسلح وفدون وفدون گرزیدل جماعتون و جرگی گرزیدلی پا یو لاربانی پا بل لاربانی او سپا که دغا فراست والا اغیم روان شو چې کم دغا کسان روانو د نبی علیه الصلاة و سلام نقش قدم ابو بکر صدیق نقش قدم پس اتلل غار تا بلکل نزدی شو ابو بکر صدیق فرمایی منگ قدمو نلیدل خپی منگ لیدلی ایمائی دی اید اللہ رسول لو ان بازهم تعتا بسره رآنا اید اللہ رسولا کچر دینا یو تن معمولی سرخ کتکین منگ با اوینی او نا ابو بکر صدیق انتہائی غم جنو یریدو پزان نه یریدو بخاری کی حدیث دے ابو بکر صدیق دیر غم جن پا دیو نبی علیہ السلام تے ان قتلتا فإنما انا رجل واحد دا اللہ رسول کتا وجنن زیو سڑیم زبتی تاس بچکم او کتو قتل قیشن دا امت الحلاق شو دغا ٹیم کی نبی علیہ السلام ورتے لا تحزن ان اللہ معنا مخ پکی گا اللہ زمون ملگرے بیاوت فرمائی اس کو تیا ابا بکر اسنانی اللہ سالسهما ما ظنو کا یا ابا بکر بی اسنانی اللہ سالسهما ابو بکر اغد دو کسانو بانستا سو گمان دے چی اللہ دا ہوئی سر درین دے اللہ دا ہوئی ملگرے دے چی اللہ دا چا ملگرے شی دا کافر اس پر گرلندی شوی او دم را راغلی دی خو اسی تجربی دا پارم یو کس نگوی بعضی مورخین ذکر کئی دغا جولاگی را لے عنکبوت او آغا جال جوڑ کو دیو یر که پدید دن نشوی دا خو بختم شوی سو کوئی واللہ عالم دا غیر سنا دا پورا پتن لگی او بہر حال اللہ لاند کانکلل او دا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم موجزوا دا آغا زینا نامرادا ستړي ستومانه بیا را واپس شو چې کله د خلکو د تفتیش د معلوماتو هغه اور سوړ شو منډه ترلې سړې شوې او اوازونه او چغې سوران هغه په مزه شو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم او ابوبکر صدیق چې کم قاصد ځان لنیولیو لار خودون کې په لار دوی لره روانون کې بوتلون کې عبداللہ ابن اوریقت اللیسی نبی علیہ السلام دت اوخی حوالہ کړی وی او دای ورته ویلو چې دریش په پس به پلان کې دې تدار اولې نبی علیہ الصلات والسلام د جمیش پا د خیالیش پا او د اتوار شپه د دریش په دغه غار کې کړی وی غار سور کې تیرې کړی وی چې کله د ګل شپشو د پیر در ربیول اول اولنی تاریخو اولنی کال لحجرتو در ربیول اول اوائلو او 16 ستمبر 622 ایسویو آغا عبداللہ ابن اوریقت اللیسی آغا او خیراو استلے او ابو بکر صدیق او نبی علیہ السلام تے پیش کرلے نبی علیہ السلام دا غیر نیو او خواغ استلہ دینا پس دوی روان ایدل اسما بنت ابی بکر د سفر چه کم سامانو سا ستوان سا لوخی معمولی اغیر اوڑیو و دا حیبت دا یر وقتو چه کم تیلی بوجهی که روڑیو دا غیر تلولی و سرسنو روڑی چرا دا پا اوخ پا پالان پسی لرگی پسی تلل غاڑی زلندول غاڑی پس مضبوطول غاڑی نو آغا تیم که دید اخپل کم چې پټه تاوکړی وی د لنګ نا هغه په میز باندې اوښلولا او په یو باندې خپلم لا او تړلا په بل باندې دغه سفر سامان دوخ پالان پسې او تړو دیو جنا اسما بنت ابي بکر ذات النطاقتين ویلې کی دو پټو والا لکه زمونږ په
استرا کې پرتګاخ استعماليږي نالا استعماليږي هغه وته نه تاکوي. نبی عليه صلوات و سلام او ابوبکر صدیق دریم ملګری و سره هغه عبد الله ابن اوریقت الیسی چې دا کافرو مشرکو او دریم سلورم دی سره دا ابوبکر صدیق غلام عامر ابن فهیرا دا سلور کسان روان شو. لیکن دی قاصد چې بوتلل نو دم پا جبل ارو بوتلی دی سنچ هم لار چې کم شمالی طرف باندې وی پاغی روان نشو. عبداللہ ابن اوریقت دوی روان کل دو جنوب پا طرف بانی دو یمن طرف تا چکلا ساحل تا او رسیدل سمت تا جہا غربن نحو ساحل سزی پوری چلالل بیا مغرب طرف تا روان شو. لکه او سڑی زی دی کالج تا او روان شی پدر سی لار بانی چکلا او رسیگی او کالج چوک تا او رسیگی نبی اخوا دے صحابه پر اور باندې روان شي. ناخانه چکه مګه چلارتل نه پاغا عام داس ډایرک نه دي کې دې شي دشمن ناسوی دوی اول پنجاب جنوب طرف روان کل چې سزې پر لال نبی غربن روان شو ساحل د بحر احمر ته چې قریب شو نو دا غیر طرف نه داس یو لار اونی ولا چې پاغه به هیڅوک نتلل ها چرته کل نه کلو په سوک روانو دی عبد الله ابن اوریقت به خلق پارکول او بوتل به مدینه تا د تلاره ټوله معلومه وي دی ځان لپو معاوضه باندې په پیسو باندې نیول او دی یو سره د کفرنا د شرکنا یو امانتدار انسانو ورنه که د خیانت کوله دی وو ته څومره پیسې ورکولې په یواز کې دا غ ټیم مطابق اړ یو سروې دی روغ ورکړې وي اوخ دی ورکړې وي لسو خان دی ورکړې وي او کده صرف کافر ته راس فاش کړي وي نو 200 اوخان دته ملاویدل او د خپل عقیده د شرک او د کفر ا پرچارم کې دا غم مضبوطی دو هو سره د کفر نه عبد الله ابن اوریقت په خپل معاهده او په خپل امن دومره مضبوطو په خپل لوز دومره کلکو چې اسمان بزمکه لزمکه دی اسمان ته لاړ شي خداغو جب و بیا نه بدلیدله. نبی عليه صلوات و سلام ابو بکر صدیق آوی روان کل پا دیشالو بانی پا دشتو بانی یو زیت چه او رسی دل بخاری نقل کری دی نبی علیه صلاة و سلام ابو بکر صدیق فرمایی چه در اشپا تول اشپا مونگ مزلو کو د پیر پا اشپا بانی بیا سهر تر غرمه پوری ماستخیم پوری بیا مزلو دا سلارو چې پاغي هیڅ څوک ته دن کې مونږ نو لیدلې یو دا سه مقام ته ورسېدلو یو دنګل ولا غټوا چې دا هغه سوري پاغي بچر تکي نور نه غالب کې زمانا همیشه د پاره سوري وو هغه زما په لاس صفا کو او نبی عليه الصلاه والسلام ته ما دل تکي آرام تاسو کوي او دشي او زبر تاسو نه غیر چا پیر ګورم چې تاسو څوک zarar اون راسي تلشه دیمو. لیکن نبی علیہ الصلات والسلام پر ځان باندې ځان قربانه اونکي زکات دنیا خو به یې رشي خدا ابوبکر صدیق شان نه یری وجه داوا چې خپل ځان اب نبی علیہ الصلات والسلام غوړه کړو. نبی علیہ الصلات والسلام ته غزه صفا کو نبی علیہ السلام ودشو ابوبکر صدیق غیر چاپیره ګرځیدو چې ګور دوای یوش پونکه د ګډو ویزو کنډک د دی طرف ته روان کړي او داغه عام عادت دا چې دغه غټي له بدله غرمې ځان را رساو چې د غټي د غټي سره آرام وکي ګډي ویزي اغم دمشو دیم ځان لا آرام وکي خوب وکي د غرمې دمو وکي ډیر آینا ګډبن وای ما تپوسو کو چې ستا په دې ګډو کې د ویزو کې د پېوال اشتاغه به بشکا اما فتح لبو تیز مونږ د پاره لوشي نه چې پېته والے قال نام بشکا یو ګډه راو نیولا اما ته چې ردرې غلان خ صفاګا چې نه پور سره خاوري وی نه وی ختوی او نو سره سنور سګندګی وی هغه صفاق للام
او بیا د لرګي په یو لوخي کې یا د غټه په یو تال کې اگر اول وشلا او په جمع کل ما نبی عليه الصلاه والسلام لا غراول هما دا نه خو له چې نبی عليه السلام د خوب نه را پاسوم چې زرا اورسې دم قدرت کارو هغه پاسې دلو نبی عليه الصلاه والسلام ما بزان سر یو لوخي کې وبم ګرځولې چې نبی عليه السلام با اغین اسکلې او په هغه وبو باندې با نبی عليه السلام او دسم کاو نبی عليه السلام ته میغه یخي وبو په هغه پيو کې واچولې دې لپاره چې اپي خيخ شي ابیا مې او ته اشرب یا رسول الله نبی عليه السلام دومره اسکل چې زه خوشاله شم چې نبی عليه السلام مور شو بیا وی علم یعنی للرحیل آیا وخت د سفر نه راغله ما بهشکا وېځي چ رواني وو نو د پیر پورس باندې نبی علیہ الصلات والسلام ماسپخیم نفس دوی بیا روان شو ابو بکر صدیق هغه د نبی علیہ الصلات والسلام نشاته پسورلې باندې ناستو دې سورلې باندې برستو د نبی علیہ السلام نه روانو نبی علیہ السلام به مخ کې روانو ابو بکر صدیق هغه مشهور انسانو د نبی علیہ السلام له عمر کې ملګ مشرو د خلکو دې پیژاندو نبی علیہ السلام ډیر خلکو نو لیدلې نه پیژاندو چا و تاسو کو ودا ځوان څوک دی ابو بکر صدیق هغه توریاو کلا رجلن یهدینی طریق دا سره دی چې ماته لار خې ماته مدینه لارې نه دی معلومی ماته لار خو دن کې ته مدینه لارې رد نه مطلب وو ودا سره دی ماته لار خې نو د مخاطب او ریدون کې بدا ګمان را لې چې شاید د تر مدینه لار نه معلومه اداي ځان لا قاصد کتلې رهنمای کتلې دیو ته لار خې او د ابو بکر صدیق مطلب داو چې دا یو داسې سړی چې ماته خیر لار خې د اسلام لار را تخې د جنت او د کامیابی لار را تخې دویم ورځ سره یا دریم ورځ سره دا سفر وی زه په سه آرام شوه دی یا نو ام معبد نومي یو زنانه وو د خزاعی قبیله مشلل مقام کې قدید یو مشهور مقام دی داغه نه 130 کیلومتر کې واقع دی مشلل مقام او په دې کې بدغه زنانه او دغه سړی دوی دوه خیمه لګولې وي پاغه باندې نبی علیہ السلام ابو بکر صدیق دا سلور کسان تیرېدل او دادا سے زنانه وا خاون به گډی بي دي سرولې دا ودا خیمو کې ناشته وا خطا کلا مشرا طاقتور زنانه وا او پلار به چې کم لاروې ته نو هغه بورلا دی بورلا خوراک څکا ورکاو پاره بو کې خمل مستیا ډېره وا بیا خاص کر چې داسې شړو بانډو کې کم خلک نه هغه خمل مدوسی خغیرت منی یا کینول دوی د دې لپاره وی ته پیری منګا هغه طالبې دور کې نن نل سپینل لس کاله مخ کې یو ملګری سره تلو اخوا سنو مقام تا نو چې کله دې باجول او د افغانستان په میس کې غرو ندی هغه ته چې بره اوختلو نره باران ورېدو یخا واوا موسم د وریو وسړې اوږي کې یالتا هغه علاقه یخلا عمل غری ته موږ سبا کو چې کوم پلی ملي راغست او ختم شو ویر دلته کې کسان شته چې ورلې او شپون کېو هغه ته ډوړې موږ راوړه آ چې کوم دې کې مونږ کینولو او دا غوي ټول ناس د پروګرام دغو پاره کې به داورو کې داسې روانې ویل کړه تور میدان چې څنګه تاسو په یوځې کې ویني دا مونږه پنسیرا واځو کې خاصم ډېرې خپتي گئی مو مونږ کې طالبې په دور کې به مونږ چې واسو تن او دې کېدلو دا بډې به مونږ د کافورو د ګولو نه ډکه کړلې یا وم یو اترو شیشه پزان باندې او پلاستیک به تیلې وم د خپو ته اچولې نو بیا خو هغه بالکل پندغار او د ګړو بيزو دا سه پکې روانې ویل کړه تور میږي هغه دومره کاسر شمزور اډا کړلا او د اوربش روټا وا دومره ډبا لا پیلا او د جوار ډوړې چې دا هغه کم فندو نو نبی عليه السلام چې دغه معبد په دغه ام معبد په خیمو تیرې دو باندې باندې ادیب مل مستیا ور کولا دې څنګه غونکو ابو بکر صدیق ته تاسو کو یاره تا کړو
خوراک سره نشته لري نو دا زنانه ورته وای په الله قسم کما کر سوي نو ما بچرین تاسو مل مستیان انکار نه وکړي خود سوکړي کال له نه په ساروي کې پښتا او نه دغه شان د خوراک سشتا ملمنو مخه پکې هیڅ شی د خوراک نشته لري نه اندي خوا کې یو ګډه ولاړوا هغه ګډه ولې ولاړوا کتا سو کتلی دې کم چیدا شپونکیان وی کوچیان وی دوی چې کما ګډه بيزا کمزوري شي ټپی شي ګډه شي هغه په خیمه سره پری دي یا نه ویلنګ یغم پری دي یو ګډه ولاړ وې دا ولې وې دې کې پینځشت وې دا خو د تلو د وژنه پاتره ګرځیدې نشي خیمه په یو طرف کې چوغتل بل یو ګډه بيزا ولاړ وا نبی عليه السلام بیا چې ولاړ را وې دا خدا خلا ادا سید چې نمال شوی دا او چا کلا سدا او نه پکې پېښتا ویته آتا زنینا ته اجازت کې چې دا زول وشما پې تر عالم دا زنانه ورته وای بی ابي انت و امي زما مور او پلار دې نه قربان شي دا خو یو دا سي بيزره چې او چا دا ساس کې پې پکې نشته لري او چې تل وشه بشکا نبی عليه الصلاه والسلام ورله او آغا بزیر آونی ولا پخپل اللہ سو مبارکو بسم اللہ ویلا او چاگیت اللہ سو دیزدیک اللہ غی غلان دا پیوڑا کشوا او بیا چاگی که رکم غٹ لوخیو چی پورا قوم با پی ملی دا آگوی چی کم سوک بلوی پینڈ برا جمع شلی رحت چوتوی لیکی گی پا عربی کی آبی ملاو نو آغا لوخی آگی دا پیو نڈک کو رحت مانا نحلس کسان چی پا پینڈ کینی دیو ٹولو خو اس کل بیا ورته کې خدل بیا هغه ډکو دا غینه پس نبی علیہ السلام ابوبکر صدیق دارنګ عبد الله ابن اوریقت او داغه سره د ابوبکر صدیق غلام دوی روان شو او دې ته هغه لوخې ډک د پوی پرې خلو د دې ام معبد خاون هغه بچی ګړي ویزي سرولې لک ټیم پس هغه راو رسیدو چې وی قتل لوخې د پوی نه ډک پروت دی نو دی خپل خدای توای من اين لکی هاذا من اين لکی هاذا دا د کم جنرال او شاتو عازبن دا بيزه او چکړه سره ولا حلوبته فل بیت او یس د پي والا سره حکور کې مانده پرخه او نن دلته کې څوک راځي دا خو باندې دا فقالت لا والله الا انه مر بنا رجل مبارکن هي سمنو پا دی دوارو کیوم نشتا خویو مبارک انسان پا دی لارا تیر شو او دا آغا خبری شروع کللی او چې کله آغا دی اوچی بیزیتا دی سیر لی تا کی ناستو نو دا آغین اللہ رب العزت دوم را پی را روان کل چی دا لوخی ڈک شو آغوی اس کل او مان تی اس کل او بیا دا آغین رستم دا ڈک پاتی شو بیا تا دا خاون وی شاید چی دا آغا انسان وی چې په دغه پسې قریش ګرځي شاهد چې دا هغه انسان دی چې هغه د په طلب کې ګرځي صفیه لنا دغه صفات راته نور بیان کړه څنګه انسان دی هغه ورته مکمل یو عجیبا صفات د نبی علیہ السلام بیانوي چې ان شاء الله رسو به دا هغه د نبی علیہ السلام چې کم شمایل دي صفات دي خلق او خلق سیرت او صورت دي پاره کې وا بیان شي آخذ او تای ظاهر الوضاء ابلج الوجه حسن الخلق لم تعبه سجلت ولم تزر به صلعت وسیم قسیم فی عینه دعج وفی اشفاره وطف وفی صوته سحل وفی عنقه سطح وفی لحیته کساسا در نبی علیہ السلام پا صفاتو چه غزنانه شروع شولا اذا سمت علاه الوقار کله چې بچف شو عزت په داغه د مخ نه را دوړې دو و اذا تکلم علیه الاعلاه البها چې کله به خبره شروع کړلې د پاس او په جمال غوړې دو اجمل الناس ابهاه من بعید انتهای حسین د خلکو نه لره نه چوته ګورې پړخې دو و احسنه و احلاه من قریب انتهای خسته او خوب چې کله به د نږدې نه کاتو حلو المنطقی فصل لا نظر ولا هزرا انتهائی خیستا خبرو والا چې کله خبر شروع کړلې تا به ادا د ملغلرو یو تار دی چې اوښلی دو یو نمبر په نمبر خپل خپل ملغلرو خپل خپل خبره غسنن بین غسنین انظر الثلاث منظرا واحسنهم قدرا
لهم رفقاء يحفون به ده سر ملگری چې په دبره غړیدل اذا قال سمتو کله به چې هغه خبره کولی ملگری به چپو او کله به چې امر کاو د یو بل نه به دا ملگری مخکې کېدل چې دا صفات بیان کل یو والله صاحب قریش الذي تطلبه الله قسم دا خو هغه انسان دی چې قریش په ده پسې دي ولقد هممت ان اصبه ازما دا قصد چې زبر د ملگری کېږم او کله ته اورا سیګم لار عموما زبر د تابع کېږم. بیا دا نبی علیہ الصلات والسلام په باره کې دا خو د ام معبد د ابو معبد خبرې وي. اسماء بنت ابي بکر ذکر کوي چې مونږ ته دا پته نه و چې نبی علیہ السلام په کم طرف لاړې. مطلب دا دی د شریعت په احکامو کې تر دې پورې رازداری دا چې خپل لور د ابو بکر صدیق هغه نه خبره چې ما پلار شرط لاړې. دا د شریعت حکم دی. یو صحابي نبی علیہ السلام لیگو خط ولا ورکو چې فلان کی مقام ته ورسې کی دا به کلاو کې هغه صحابي چې دوه درې ورځې مزل وکړه هغه ته ورسې داغه کلاو کو مخکې داغې نه د خپل ځان نه خبره پټول. دا د شریعت حکم دی چې کله فتح مکه کې دلا یو زنانا ګرځېدلا معلومات دې کول د نبی علیہ السلام د بیبیان نه د نورو نه یستا سړي چرته موږ ته خو پته نشته سړی د ښځې نه خبره نه پټئ. نبی کریم صلی الله علیه وسلم عادات و مبارکو کې ازواج مطهرات ذکر کوي چې نبی علیہ السلام به یو طرف ته اراده موږ ته پته لږ چرته دي. نو انتهایی رازداری اسماء بنت ابی بکر وایي چې موږ ته را پته نه و چې زموږ پلار ابو بکر صدیق او نبی علیہ السلام په کم طرف لاړل. او د ابو بکر صدیق د کور نه وتلو نه پس د ابو بکر صدیق پلار بوډاو ابو قحافه پستر کو باندې معذور اولون شوی او نظر کمزورې شوی کور تراله و شاید ابو بکر تاسو دغه شان اوږي تګي پر خو دې چې سو هغه هم ځان سره وړي دي به ما سره ګټه بکورې راټولې کړلې او زر می پاره دې کې خو دې کم دې کې وجه زمون پلار پیسې کې خو دې دراهم د نانیر سر او سپین و هغه ټوکړي ګټه ماراوللې پاره دری کې مې کې خو دې پاسه نه په کپڑا خو راکړلا ما ته چې نه بابا جی هغه ډېر شي پرې خېری ویکن دې ما اعتراضه به مې ته هغه دری کې پاره ګټه په پاسه راس مې دا ډېر شي دی اوس که خیر دې هغه ناراضی نو خیر دې تاسو ته سپرې خې دینو هغه ماشومان پاغوي کې دومره احساسو چې د خپل کور هغه حالت باغوي چاته نخ کار کاو خپل مشران هغه به نذر او نذور ول او نبه خپه کول نن به کور ډکی هیڅم نشتا اوی بو ته ګټو نه پیسې جوړ چار سړی دی. نو نبی علیہ الصلات والسلام دا اسماء بنت ابی بکر هغه ته پته نه وا وای आवाज وشو یو جنی یو پیری راغله دی او هغه دا اشعار ویلو جز الله رب الناس خیر جزائه رفیقین حلا خیمتا ام معبدی الله دې بدلو ورکی بدله دې ورکی رب د خلکو غره بدلا هغه دعا ملګرو ته چې تیر شو په دوه خیمو د ام معبد باندې هما نزلا بالبر وارتحلا به فافلح من امسى رفیق محمد دا مختصر سیرت الرسول محمد ابن عبد الوهاب 133 صفحه کې دا اشعار بیا ذکر کړی تفصیلا هما نزلا بالبر وارتحلا به نازل شد دوارا په احسان سره او بیا لاړل د احسان سره فافلح من امسار رفیق محمدی کامیاب دی هغه څوک چې څوک د نبی علیہ السلام ملګری شو او چې ګړی بیزی هغه ته الله تاندې کی فیا لقسی ما ذو الله عنکم به من فخار لا یحازی وسود دی اے قسی والاو ارمان دې پتا سو فیا لقسی ما ذو الله عنکم تاسو الله سمر لوی خیر واغستو چاغه سره سرداریانه اولله حیثیتونه برابرېږي وقد غادرت وهلا لديها بحالب يرد بها في مصدر ثم موردي هغه چې ګډي بيزي هغه ته الله رب العزت د پيونه ډاکي کړلې سلو اختكم عن شاتها وانائها فانكم ان تسالوا الشات تشهدين
د خپل د خور نن تپوس کوي ام معبدنا اے مکی والاو او د تاسو دغه د ګړې نن تپوس کوي اگر به نن ته گواہی وکړي د الله رسولو او تاسو نه داسې انسان لاله داها بشات الحائل فتحلبت له بسريح سرت الشات مزبدين اغه ګړه ته چې لاس نږدې کړل داغه غلان د پيون اډاکه شولا لقد خاب قوم زال عنهم نبيهم وقدس من يسري اليه ويقتدي تاقي سر نامراد شو تبا شو اغه قوم چې هغه خپل نبی لاله مبارک دی هغه انسان او چې څوک د سره روان دی د شپې سفر کوي د سره خوراک کوي ترحلان قوم فزالت عقولهم وحل على قوم بنور مجددين د یقوم نه لاړې دا قوم نه چې دی لاړې غوي کې دا غوي عقلونه لاړل پاگلان پاتې شو بي وقوف پاتې شو وحل على قوم بنور مجددين بل قوم خالورلې نوی رڼا یې آلته یوړل هداهم به بعد الظلالت ربهم وارشدهم من يتبع الحق يرشدين الله ورته پس دو گمراهینا د دوی رب دوی ته پس دو گمراهینا هدایت او سملا او خذلا وارشدهم من يتبع الحق يرشدين او دوی کامیاب کل سوچ حق پس روان یا کامیابیږي وقد نزلت منه على اهل يثرب ركابه دن حلت عليهم باسعدين نبی یرا ما لا یرا الناس حوله ویتلو کتاب الله فی کل مشهد دا الله نبی دا سی او حستی دا چې ویني هغه سوچ نور خلک نه ویني په معجزات او ته الله خی ویتلو کتاب الله فی کل مشهد دا الله کتاب په هر ځای کې دا اغل ولی دا اغل معمول له وَإِنْ قَالَ فِي يَوْمٍ مَقَالَةَ غَائِبٍ فَتَصْدِيقُهَا فِي زَحْوَةِ الْيَوْمِ أَوْ غَدِيٍ کدی او خبر په باره کې چاغلا موجود نوی خبر او کی نو بس په هغه ورځ باندې یا سبال هغه رښتیا وی عليهن ابا بکر سعادت جده بصحبته ميسعد الله يسعدين ابو بکر رضی مبارک وی د قوم نکانه تر مبارک وی چاله چې الله عزت من کین هغه عزت من شینو وَيَهَنْ بَنِي كَعْبٍ مَكَانَ فَتَاتِهِمْ وَمَقْدُهَا لِلْمُؤْمِنِينَ بِمَرْسَدِهِمْ آغا بني كعب چه داغوی لار داستی دی چه دا ملمنول ملمستیاور کئی آغا دی مبارک وی نوی منگ تا پتا نوا اسما بنت ابی بکر ذکر کئی چه دی پا کم طرف تلی خو چه دا غیبانا آواز بکی دو دا یو پیری دا اشعار ویلیو یمنګ ته پته ولګی دا چې په ام معبد په خیمه باندې تیر شوی دی نبی علیہ السلام او ابوبکر صدیق دی مدینه طرف ته روان دي د نبی علیہ الصلات والسلام چې کله په دغه مقام نو وړاندې شوی دی په لارې چې کوم اوارز راغلیو نو بل داوا چې سراقه ابن مالک د خپل واقع به په خپل ذکر کړي وې زه د خپل قوم بني مدلج سره ناستم یو محفل کې یو مجلس کې ناستو یو سړی را دن نشو او هغه وی چې سوراقا ما سکسان اولیدل سس توروال را تر دریا په غاړه ښکاری یا سوراقا انی رایتو انف اسرتن بساحل د دریا په غاړه می سولیدل سکسان را تخکاری یا اسونه ښکاری اراها محمدن واصحابه را تخکاری چې دا محمد دی او دار دو ملگری دی سراقاو توی ما تا پتا اولگی دلا چه دا محمد او دا غو ملگری دی صلی اللہ علیہ وسلم خودی که خودور لوی انعامو لدن ما خبر پتا کللا مارت انہم لیسو بهم ولیکنک رأیت فلانن و فلانن انتو لقو بی آیوننا دا غوی ندی دا اوز دیدن پلان کے پلان کے پلان کے چیز منگ پستر گولی دلا غوی تلی دی غوی تا لیدلی دی محمد او دا غمر گری دل تسکی او دو تا همی دا خبر او کده مطمئن کده که ناستو او ما خپلی وینزی تووی چی دا زما اس دا دیرکی نا اخوا بوزا زین پیوا چوا او تیار اونیسا او دا غی نرستو چی لکتین تیر شو زن مجلس نا پیو طرف بانی او خویدم او پت پت لالما ازان سر می نستونی که خپلی نیزی رواغ استلی او وینزی اغا اس اغده که ادرو لیو او پا اس چیز سور شما او پا دوی پس روان شم
انتهائی تیز رفتارے سر دوی تا چو ارسے دما ابو بکر صدیق با ما تا بار بار شا تا قتل او نبی علیہ السلام نکتل تردیب زنی زدی شما چو ما دا نبی علیہ السلام آتلاوت آورے دو مخ کے پلارا کے دا سے حالت پیخ شو چیز ما اس آغی تکر او خوڑلا زد اس نخکت او غر دیدم نو عام دا عرب و عادت بداو چاگوی بزان سرا دا قسمت معلومولو دا پارس غشی ساتلیو ما یو غش رواست چیر از ما دی تلو که خیر دے کامیابی دے کنا وی آغا قسمت راو تو چکم زخا پا کولم چا دیکی ورستا کامیابی نشتا چو ورنیزدیشم او ما غش راغستو چی ما زی علم و گزار پی وکما نو زما دا اس مخ کی اخپی آغا پا زمکا کی خخی شوی او زت بیا او غرزیدم ما چی اس پانی چابق مانی می اوه ہو چگی می پی اوی استلی آغا اس چرا اوه تو نو دا آغا دا خپور دا سی گرد و غبار او چتی دو چی اسمان تو دولی تللی بیا می آغا قسمت آغا شی چرا اوی استو نو آغی را توی چرا دا تش پس پس روانی دا ناکامی دا خپل آغا خپلی بیدینه مورت دا غویل خوی بیا می تجربه کولا بیا می اس خخ شو وی ما تا پتا اولا گی دلا چی اللہ رب العزت دا دے کار دا غالب کولو اراده کردی دا او ما تا آواز ورکو فنا دیتهم بالامانی چی ما تا امان را کئی نبی علیہ السلام ادرے دو کافر دے خدا آغا چی صرف داوی چی ما تا امان را کئی نبی علیہ السلام ابو بکر صدیق و تا ادری گی ولی کافر و کافر خدا آغا جب جب وا غدر و دوکا پک بیا نوا آغای و تا ادرے دل دیو ای زرالما نبی علیہ السلام و سلام آغا تا میوی چی تا پا بارک قوم سل اوخان ستا پا بارکی سل اوخان دا ابو بکر صدیق پا بارکی خما چو قتل زما دا اس خپی خخیگی سینی پوری پا زمکا کی دا مخ کی خپی لاری شی نما تا پتاو لگی دلا چی اللہ ستا دا ظاہرولو غالب کولو اراده کرده دا نزو تا نشم گیرولی خو یو مینت و سال لتکم چی ما تا امان راکا که اللہ تا غالب کلی چی ما تا بسنوائی نبی علیہ السلام و سلام دا ابو بکر صدیق غلام ابن فہیرہ اغتوی چی دتا اولی کا عامر ابن فہیرہ دا سرمنی و ٹکڑا رو آغستلا و هازا امان من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الی سراقت ابن مالک دا امان دے دا النبی علیہ السلام دا طرفنا سراقہ ابن مالک تا بس دا غیو تولی کلیزا دا غی سمر پکارشیو دا غیو تکیو چی پورا قوم لے امان ورکڑیو بیاو تا دیوی زمان چی کم زاد سفر دے دا سفر سامان دا والی دا والی نبی علیہ السلام چف شو ایسی وانغستلو ایسی رب دارا چی زمانگا خبرا پتکا چوک دن خبر نش دیرا واپس شو پلارخ قافلی کسان دا روان دی سوک پاسونو سوک پوخانو پتا لگی دلی دا چی سراقت لی دی چی چا سوک دل مخل ورزی دیر توی واپس کی گئی دا دیر زی پوری تلی مویسم نشتا سہر کی طلب کون کے ہو آبیار اس ورزی پس عیسیٰ کی حفاظت کون کی اللہ گرزا اللہ رب العزت پی نبی رہے صلاة و سلام لا دا حفاظت او دا سوکی داری آغا ڈیوٹی ادا کرلا اللہ رب العزت سوک چی دا اللہ شی من کان اللہ کان اللہ من کان للہ کان اللہ لہو سوک چی دا اللہ شی اللہ دا غشی من کان بی رسول اللہ نسبتہو تحفظہ الاسود و تحدیہ الصوبانو اقول قولی حاضر استغفر اللہ لی و لکم و لسائر المؤمنین